او شو کال مخکې کراچی کې هغه واقعه راغلی وه، سکول کې دننه هلک او جنۍ په یو بل مینو ماشومانان، او دا د اختلاط نقصان دی که نه، موږ چې دا چیغې وو چې اختلاط نقصان دی، اختلاط نقصان دی، اختلاط الله منع کړی، د الله پیغمبر منع کړی دی، نو هلکان او جنکۍ یو ځای. اوس دا هغه هلکان او جنکۍ دي چې لا واړه دي، نو دا هلک په دې جنۍ باندې مین دی، بریت او ګیرې هم لاندې راغلي، جنۍ د ده نه بیا کشره ده، ماشومه ده، او دا په یو بل مین شوي دي. هلک تللی دی خپل پلار ته یې ویلي دي چې زما دا جنۍ خوښه ده. هغه ورته ویل ته څه کیسې کې، ستا د دې قیسو عمر دی، ځان راباندې وژي، نو داسې غوسې شوی دی ورته. هغه بیا هغه جنۍ ته ویلي چې زموږ دا رشته خو نه کیږي، بس ده د کور نه تماچه وړې ده، هلک کور نه تماچه وړې ده، او ویلې هغه جنۍ ویشتې او بیا ځان ویشتې. ستاسو څه خیال دی چې یعنې دا هر څه دې هسې وشو که نه؟ سوجې به وي، دوی په کور کې به ډیش نه وي، دوی به ډرامې نه کتلي، دوی به فلمونه نه کتلي، دوی به ټیک ټاک او فیسبوک یې نه کتلي، دوی به یوټیوب نه کتلی، دوی به دا کیسې نه کتلې. کم ځینه د دې الګ په ذهن کول دا قیصه راغله چې دا جنۍ ده، دې سره مینه کوه. بیا جنۍ په دې قیصو څنګه پوه شوه؟ بیا دا دغه دوی د کوم ځینه پارټ د دوی د کوم ځینه زده کړو چې کله داسې رشته نه کېږي، نو راشه خودکشي وکړه، ځان مړ کړه. دا کیسې د کوم ځینه زده کړه تماچه روال او په سر یې کېدو ځان وده کوم. دا ټول د دې فلمونو، ډرامو، فیسبوک، ټیک ټاک او د دې کیسې دي. زه ټولو ته د دې ځینه دا نصیحت او پیغام وروڼو ته، خویندو، مشرانو، کشرانو ته چې ګورې، که دا غواړی چې ستاسو بچی د تباهۍ نه بچ شي او ستاسو عزتونه وساتلی شي، نو په خپلو بچو باندې نظر ساتئ.